ځکه دا خبره یاد کړي چې دا د زنانه پر خپل خاون ډېر مینې، زنانه په خاون ډېر مینې په نسبت د سړي. ها کیدی شي دي شي کیدی شي، خدا به لګي چې خاون دي په ښځه ډېر مینې د دین چې ښځه چې لاسره کوم مینې کوي او به سي چيلي څه مسله به وي څه خبره به وي. خو دا به نادرن کېږي، اکثر دي چې ښځه په خاون باندې ډېره مینې او سړی په خبرو ډېر مینې په ځمکو باندې په ځمکو په پټو، بلکې بس بېغیرته پښتانه دي سوی وایي ښځه به پرېږدي خو ځمکه به نه پرېږدي. او دا چې کله بچه کې غیرت ختم شي هغه دا قسمه خبرې کوي او دا قسمه کارونه کوي. خو دا سړی په دې ځمکو په دې پیسو ډېر مینې کې دې د خاورې نه پیدا دی، آدم علیه السلام ته وګوره خاورې نه پیدا دی، بیا دا بی بی حوا د هغه نه پیدا دی، نو ځکه دا ښځې د خاوند سره محبت ډېر کوي، ښځې وفا ډېرې په نسبت د سړي. دې چې ډېرې شوي دي چې خاوند یې مړ شي او دا ښځه بیا هم ناست دی، ځکه خاوند په نوم باندې هسې ناست دی. که ته ورته ووایم چې بل سړي ته واده شه او ژوند به دې ښه تېرېږي، نه، زما وایي د هغه سره ډېره مینه وه او دغه شه ورته ناست دی، هغه بچو ته یې ژوند تېرېږي. او دا سړی داسې به کېم شته چې لا قبر ته کوزه کړي نه، بل سوچ کړي چې اوس بله ښځه بس چل به کوو، څه ترتیب به جوړو. دا هغه وخت نه بېره ترتیبونه دي جنګي مې د سړي محبت د ښځې سره په نسبت د ښځې د محبت وایم، دا نه چې محبت نه وي، په نسبت د ښځې د محبت د سړي محبت صحیح هغه لږ کمې، او د ښځې هغه محبت بیا لږ زورور وي. او کله دې سم کېدېږي چې سړي هغه محبت دې صحیح هغه چې ډېرې دې سم کېږي، زه دا نه یم چې دې شي بالکل نشي کېدی، زه یم دې شي کېږي خو دا به لږي، دا به لږي. اکثر چې کوم د تجربې خبره مې د ښکارم د اکثرو خلکو ته هغه دی چې ښځه کې وفا په نسبت د سړي نه زیاتېږي. د ښځې او د خاوند په دې موضوع کې هم ګوره، عامه خبره نه کوم، زه د ښځې او د خاوند په دې موضوع کې را خبره کوم، د دوی د یو بل سره محبت او د دوی د یو بل سره وفاداري دې خبره کوم. نو اکثر د سړي چې د ښځو سره دا خبرې کوي نو دروغ ورته هم ډېر وایي، وایي که ته نه وې نو وایي زه به مړ شوی وی او زما به څه وی او زما هیڅ ور هم نه کېږي. او وایي ښه دی چې ته زما ژوند ته راغلې، که ته نه وې نو زما د ژوند به څنګه تېرېدی، هیڅ برابر تېرېدو نه مخکې، او چې دا مړ شي نو څه پروایي نه، خو دا هسې هغې ته به دا خبره کوي شکر دی چې الله ته ماله راکړې او زه به ستا دپاره دا وکړم او زه به ستا دپاره دا وکړم. نو هسې هغه ښځې ته دغې خبرې کوي، حالانکه حدیثونو نه دې خبرو جواز هم ښکاري چې ښځه خاوند یو بل سره مینه محبت کوي، که دروغ هم ووایي نو هغې کې څه حرج نشته. دی دا مطلب نه ته شروع کړي او سم آغا بندلی و توولی چی سرد کار ٹوڑ کولو لی پتری قصر کلن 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 سرد خبر نمو کی دوسر خبر نیر خدا غیتا مطلب دلی چی سرد سہر مقام شروع کلن کلن سرد لکن دیسر خبر ہو کی خزی تو پمینے کی خز پمینے کی خبر ہو کی خبر دا کی دو نئی لکو سیو سرد ہوئی یہ روی کہ کته مړ شو کنه نو زه به ورځ مړ یم. دا رښتې دي کې دروغ دي، دروغ دي. خو که سړی دي چې کله نه کله وایي د دوی دپاره چې دا ښځه به خوشحاله شي او ګپ شپ د دوی د یو بل سره ولګي، څه حرج نشته، خو زیاتولی نه دي پکار.